السلام علیکم، زه ډاکټر شهریار خان یم او نن تاسو ته دا ښایم چې اکثر موږ مریضانو ته وایو چې په هارت اټیک کې د زړه په رګ کې د وینې لوتړه جوړه شوه یا وینه پکې چکۍ شوه یعنی کلکه شوه، انګلیش کې ته موږ بلډ کلاټ وایو. هغې په وجه رګ بند وي او مخکې د زړه پټو ته وینه نه میلاویږي او هارت اټیک وکړي. نن ته دا ښایم چې دا څنګه ښکاري په انجیوګرافي کې، چې بیا موږ دا راوباسله نو څونه یو وړه لوتړه یا د وینې یو چکۍ انسان په څومره غټ مصیبت کې واچي. کله نه کله دا په سټنډ هم نه کولاویږي، یا کو پکې ته سټنډ کولاو کې نو دا لوتړه تقسیم شي یعنی دا ماته شي او اخوا دې خوا لاړ شي. اکثر فالج اټیک وکړي د مغزو په رګونو کې ونخلي یا نور رګونو ته لاړ شي بل مصیبت جوړ کړي. نو کله نه کله دا په احتیاط سره راوباسل پکار وي. دا چې په کوم شي راوځي هغې ته ترمبوسټر وایي. دا یو مریض کې موږ هغه استعمال کو او د وینې دا لوتړه ته موږ راوباسله نو دا راته ښایم چې دا څنګه ښکاري او څنګه هغه بیا د دې نه پس چې سټنټ ولګي نو د مریض تکلیف پې اسان شي. نو په دې رګ کې تاسو ګورئ چې وینه پکې یعنی دا کنټراسټ دی، خو دا د دې دا مطلب وي چې دې ځای کې دا رګ کولاو دی، دا پکې صحیح آزاد را روان دی او دې ځای کې تاسو ګورئ چې سپینوالی پکې راشي او اخوا بیا د وینې دغه هم کم شي، یعنی اخوا د زړه پټو ته به وینه کمه میلاویږي. د کوم ځای کې چې سپینوالی ښکاري په دې ځای کې هغه د وینې هغه لوتړه پرته ده او د دې په وجه مخکې وینه آزاده نه ځي په دې رګ کې.